حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ دا دی ہمدردی میاشتا دی سڑی پزڑے کے پبل مسلمانم شفقت راجی امخ کی چاول مگوی لی حکمت تا دا جی بل پل وگم خبر شی رزق کی وسط راجی دی مسکین پو کول کم خدای رزق وسط خجلو تا دی خلق خدای ہمدردی وروا چی اوت نو لوی سوابو دغ زیتا و گورا من فطر سائمن یو سڑی روجا نیولی بل جک شو آو روجا تی توی روجا ماتا ورکو پا دغ روجا ماتی دغ رو ورکوون که تا خدای پاک چو انعام ورکی یو نا مکو بشور یو آو رو یو دغ تا پا دا روجا مات ورکوولو خدای دی تیر گناه و مخبرت کی گناه و ارمان کی یو دوم اللہ تعالی دی دو پا باب که پیسلو که دی عتق من نار دی جهنم نا اخلاص کی دریم دو چه یک تا روژه ماته ورکو یقی چه دی سهار نا تر بیگا لوگ و تند چمر تکلیپون تیر کری یقی تا چه خدای پاک چمر سواب ورکی پا دا روژه ماته دی یقی دی روژه گون دی پورا سواب خدای پاک تاتم در کی یقی تا امنا ورکمی تا که مگا لگ احساسو تا دی دنیا محبت خدای پاک دی مگ دی زلون او باسی یو سری تا روژه ماته ورکو دی یو سری دی روژه سوابی ورکو یو سری تا لسو نپارو تا روژه ماته ورکو دی لسو دی روژه سوابی پا یو ورز وگتو یو سړی سلو نپاره ته روژه ماته ورکو په یوه ورځې د سلو روژو ثواب وګټو دغسې علی هذا القیاس عرب مبارکین اوس هم دا ډېر بهترین صفت لري چې دا د سخاوت ده خو سخاوت صفت خدای پاک کیښی دا فکر ده چې آخرت اوس د دومره ډېرو روژتیانو روژه چې ماته کي ما بیګام سوچ کوو دا موږ په مدرسه کې داخلي چې اوسیږي ټول عدد نظیم صاحب څومره ده کشران و مشران پول پینزه سو شاوخا نفر دی که ندی دی دوری اوست سالور نیم سو تا تقریبا زیتی رسیگی دا اوست داخله شروع در روان دی پوراز که دو و دره و پینزه پسی روان دی دا دی پنون و ولا دا دلان دی درجو و ولا دا چلان چی دا دلت موجود دی خچی او سرای پینزه سو نفر تا یو ورز رو جماته و یو ورز دیر پو وست ندا پرا دی یو ورزی دی پینزه سو رو جو سواب پر روپه واخست خب پا مگ روپه گرانه دی دا دوم رو سواب ناخل علما غریبانان کور په کور ګرځي د چندو نارې ورته ویم په دې سخته د خپلو خو نپسې ورځو ثواب ته موږ محتاج یو که ملاره ته محتاج ده خو چې په دا پوه شوې دا مخکې ورځو کې څوک راغلي وو ما سره یې څه کار وو چې جیک شوه دا یو راتاو شو وایي د مدرسې خو به څه ضرورت نه یې ما ورته وخندل مالې مدرسه خو ټول عمر مجبوره ده خو دا سړي کې احساس وو چو اوس طالبان ول د بلډینګ دا غي چې ول د خود دلته خو ډیر خلک وسیږي وای څه ضرورت خو بنی مال مدرسه خو ټول عمر مجبوره ده مدرسه خو د خلکو په تعاون چلیږي دوی له ښځه به شپږ لکه افغانۍ درته راوړي سړی چې هسې په پښتو کې مثال درکړم دی تا ډیر نږدې دوست وي ته لګیا یې په یو کار خټې کوې ستړی هلاکې دای راغی دلته ته یې ولیدې یم دوست سلام علیکم څنګه یې جوړې په خیر یې طبیعت ښه ده او خدای په امان درنه روان شو ګیلمن کیږې که نه چې ستړی هلاک ملګری مې دوست مې چې لږ کومک خو دې راسره کړی وای ډېر دغسې روان شي ډېر بیا داسې دي چې سات غواړي که څه خدمت ته ضرورت وي خو وینې په سترګو چې هغه غریب مجبوره ده ستړی ده خو ضرورت ده هغه خو د شرم هم چې نه نشته ضرورت خو لوی دوست مخلص وای هغه ده چې ته لګیا یې دغه نه سات کوي نه انتظار کوي ویلې سړی مجبوره ده دستي لګیا شي الله ته دغه عمل ډېر محبوب ده